له هغې وروسته چې په پاکستان کې د عمران خان حکومت نسکور سو، د افغانستان او پاکستان اړیکې ورو ورو ترینګلې سوې. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د لارې بندول په فرضي کرښه باندې مختلفې جګړې او ان خبره د پاکستان لخوا تر دې ورسېده چې افغان مهاجر یو جبري راایستل یې پیل کړل. دا هغه څه و چې د افغانستان او پاکستان اړیکې ډېرې زیانمنې کړې. مولانا فضل الرحمن د پاکستان د جمعیت علماء اسلام مشر ده. وروسته له هغې چې د افغانستان او پاکستان دغه اړیکې ډېرې ترینګلې سوې او د رسمي چینلونو له لارې کوم مذاکرات چې ترسره شوي هغو کومه نتیجه ورنه کړه، مولانا فضل الرحمن د یو غیر رسمي چینل په توګه افغانستان ته راغی. مولانا فضل الرحمن سره د شیخ صاحب محمد ادریس په شمول ځینې نور علما هم شامل وو. جمعیت علماء اسلام احناف دي او دیوبندي فکر لري چې افغان طالبان هم همدغه ډول دي. نو له همدې امله د دوی دواړو تړاو یو څه نږدې ده، خو د دې ترڅنګ بیا مسافې هم ډېرې زیاتې دي. له دې څخه څو ورځې وړاندې د افغانستان د ملي دفاع وزارت د ستراتیژیکو استخباراتو معین او د قندهار سرپرست والي ملا شیرین اخوند هم پاکستان ته تللی و. د مولانا په سفر ځینو نیوکه کوله چې ولې طالبانو افغانستان ته راغوښتلی ده یا یې ولې د استقبال کړی ده. دا خبره یو څه نامعقوله ښکاري، ځکه د یو ګاونډي هیواد سره د اړیکو د رغولو لپاره چې د دواړو هیوادونو په ګټه دي دا یو عادي چاره ده. دغه نیوکې د تیر جمهوریت د پاتې شونو لخوا کیږي. خو راځئ هغوی ته یو بل څه ور یاد کړو چې ښاغلی مولانا فضل الرحمن د کرزي په وخت کې هم افغانستان ته راغلی و، بیا وروسته د اشرف غني په وخت کې هم راغلی و چې د کرزي او اشرف غني دواړو سره یې لیدلی و. د دې ترڅنګ کله چې عمران خان د جمهوریت په دوره کې افغانستان ته راته، د کابل ټول سرکونه له میدان هوایي څخه نیولې تر ارګه پورې د هغه وخت دولت چې اشرف غني پکې جمهور رئیس و د پاکستان په بیرغونو پوښلي وو او د افغانستان او پاکستان جوړه بیرغونه یې لګولي وو. که فرض کړئ دا کار طالبانو کړی وای، تاسو به د دې جمهوریتیانو غبرګون لیدلی چې دوی به څه ډول غبرګون ښوده. د دې لپاره چې زموږ دغه خبره لا کاره شي، د جمهوریت د وخت دغه دوه راپورونه یې په اړه واورئ. کابل کې پاکستان د صدر اعظم عمران خان د سفر لپاره په لوړه کچه امنیتي تدابیر نیول کېدل او همداراز کابل کې د عمومي رخصتۍ اعلانولو خلک په غوسه کړي دي. د پنجشنبې په ورځ هوایي ډګر ته غځېدلي ټول واټونه د پل محمود خان، پل خشتي، پل باغ عمومي، فروشګاه، د افغانان، ملک اصغر، شیرپور، زنبق څلورلارې او د ششدرک واټ د ترافیکو پر مخ تړل شوي وو. کابل ښاریان وایي چې کابل کې د ناامنیو د زیاتېدو له امله حکومت د پنجشنبې ورځ رخصتي اعلان کړه او ټولې عمومي لارې او واټونه د خلکو پر مخ وتړل چې دا په امنیتي برخه کې د حکومت ناتوانی ښیي. فردا به افغانستان خواهد آمد. سخنگوی رئیس جمهور میگوید که مبارزه مشترک با حراست‌بینی و بهبود امنیت در دو سوی خط دیورند هدف اصلی سفر این رهبران سیاسی و چهره‌های با نفوذ پاکستان به افغانستان است. گفته می‌شود که مولانا فضل الرحمن رهبر جمعیت علمای اسلامی پاکستان نیز مشمول این هیئت است، کسی که ادامه جنگ را در افغانستان مجاز می‌داند. ولی موږ دومره د پردیو افکارو څخه، د مغرضو رسنیو څخه، د هغو خلکو څخه غسې غواړي زموږ تاسو په وړاندې که په افغانستان کې علما دي، که د نړۍ په نورو برخو کې علما دي، زموږ تاسو په وړاندې دغسې بې اغېزې وبولي او دغسې ټیټپوړي وبولي چې ګواکې هغوی د هېڅ صلاحیت نه لري. زه فکر کوم تر ډېره بریده پورې چې دغه ذهنیت ایجاد شوی ده د مولانا صاحب له راتګ سره، چې افغانستان ته یو حساسیت ایجاد شوی ده، دغه د پردیو کړیو، د مضرو کړیو، د متعصبو کړیو، په بالخصوص له نړیوالو علماو سره، نړیوالو علماو سره د متعصبو کړیو کار ده. بل راځم دې ته، موږ باید دا درک او فهم ولرو چې افغانستان ته د افغانستان د باندې که هر څوک راځي، من حیث حکومت موږ تاسو زغم ولرو، لویه حوصله ولرو، پراخه سینه ولرو چې هر څوک له هر پیغام سره راځي هغه موږ دلته پیغام د هغه واورو. هغه پیغام چې راوړی که هغه مقني و، زموږ تاسې په ګټه و، یا دوه اړخیزې ګټې کې پکښې ولې و، تر نظر یې تیر کړو او په دې فکر وکړو چې آیا عملي سي او کومې برخې عملي سي.
بل دا وګورو چې په خپله مولانا فضل الرحمن صاحب چې افغانستان ته راځي دا له کوم پیغام سره راځي، له کوم حیثیت سره راځي او هغه موخه څه د افغانستان ته. دا چې هغه د چا خبره وي، په یو متل د وایي یو سپي دې غوږ جوړوي او خلک بیا غوږ ته ونه ګوري په چیس پسې ځغلي. نو زه فکر کوم همدا ډول هغه نور پښتانه چې د پښتونولۍ له مخې په کوزه پښتونخوا کې د ځینې سیکولرانو ملاتړ کوي لکه د محسن داوړ ملاتړ کوونکي، هغوی دې هم د مولانا په راتګ باندې اعتراض نه کوي، ځکه همدغه محسن داوړ د اشرف غني په وخت کې په تیاره کې یوړل شو کابل ته. خو حال دا چې همدغه محسن داوړ همدا اوس هم په افغانستان کې د جګړې ورته لمن وهي. In my opinion, I will quote one of our late party leader, Akram Shalala, and he used to say in Pashto, the topak pa zor ragale da topak pa zor mein ubase. What does that mean? You know? What does that mean? It means that they came through weapons, and that's how you're gonna. دغه منافق داوړ په پاکستان کې د عدم تشدد پر فلسفه یقین لري، یعنی دا وایي چې په پاکستان کې باید په هیڅ صورت جګړه ونشي او یوازې د عدم تشدد په فلسفه لاړ شي. خو بیا په یو خارجي جوړ شوي کنفرانس کې وایي چې په افغانستان کې باید د جګړې له لوري حکومت بدل شي او په افغانستان کې د اسلامي امارت پر وړاندې یو ځل بیا جګړه وشي. حال دا چې مولانا هیڅکله هم داسې څه نه دي ویلي. مولانا فضل الرحمن او ورسره پلاوی افغانستان ته دوی د راتګ غوښتنه کړې وه که د افغان دولت له لوري بلنه ورکول شوې وه. په دې اړه د اسلامي امارت مرکزي ویان ښاغلی ذبیح الله مجاهد وایي مولانا صاحب فضل الرحمن د پاکستان هیواد کې یو مطرح سیاسي شخصیت او مذهبي مشر ده او د جمعیت علماء اسلام چې پاکستان کې اوږده مخینه لري، په دغه مشر ده او افغانستان ته غوښتنه کړې وه څو وارې راسي. دلته شرایط په کله مساعد نه مشران مصروف اوس بلنه ورکړل شوې چې مساعد وخت را دي سي. بل دا ده چې د پاکستان ولس د افغانستان ولس ډېر نږدې شراکتونه لري، خصوصا مذهبي تړاوونه. په دې برخه کې داسې مشرانو راتګ او نږدې نه لیده کاته بیا مثبت پیغام ته نقلول د دواړو ملتونو د نزدېکت او د باورونو د ډیرتا په لار کې مو تمامېږي. او درېمه خبر دا ده چې ان شاء الله د هر نوع تماس د پاکستان او افغانستان د مشرانو ترمنځ کېږي او ناس ته پاسته کېږي، دا د دواړو هیوادونو د اړیکو په عمومي فضا باندې ښه اثر ورکړي. ښاغلي مولانا فضل الرحمن ورسره پلاوي د سفر په اړه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی امیر خان متقي هیله څرګنده کړې ده چې دغه سفر به د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو شته ترینګلتیا له منځه یوسي او د افغانستان او پاکستان ترمنځ دغه اړیکې به بیرته یو ځل عادي حالات ته را وګرځي. ښاغلی امیر خان متقي زیاته کړې افغانستان او پاکستان دوه ګاونډي او اسلامي هیوادونه دي، ډېرې تاریخي، اسلامي، کلتوري او اقتصادي اړیکې لري او په اړوند موضوعاتو به خبرې کېږي. نوموړي همدا ډول ویلي دي چې دغه پلاو کې علما او سیاسیون شامل دي چې په افغانستان کې به علما او سیاسي مشران ورسره وګوري. هغه ویلي ترڅو په دې کار وشي چې څنګه په راتلونکي کې د افغانستان او پاکستان اړیکې مثبت وي او د یو بل په ګټه وي او یو بل ته ضرر ونه رسوي او د دواړو ولسونه او د دواړو هیوادونو ولسونه د امن، سکون او اقتصاد په برخه کې ګټور تمام شي. ښاغلی متقي وایي مولانا صاحب په سیمه کې یو منلی سیاستمدار ده چې د افغانستان او پاکستان له حالاتو نه باخبره شخصیت ده. ښاغلی امیر خان متقي زیاتوي مولانا صاحب یو سیاسي شخصیت ده، یو علمي شخصیت ده، یو سپینږیری او مشر سیاستمدار ده. طبعا په خپل هیواد کې په سیاست کې رول لري، په تنظیمونو کې رول لري، همیشه د هیواد په سیاست کې یو مطرحه څیره ده. نو امید لرو چې اثرات به یې ښه وي. څومره حده چې موږ پوهېږو او د هغې د هیئت راتګ او هغه د هیئت لویوالي ته په کتو معلومیږي چې له هغه طرف نه به هم ځان سره پیغام ولري، هغه به د نویو مشرانو سره شریکي او له دې طرفه به هم څه واوري څه وویني هغه به هغه طرف ته شریکي. مولانا فضل الرحمن په خپل دغه څو ورځني سفر کې
د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال ښاغلي مولوي عبدالکبیر سره او همدا ډول د افغانستان د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند سره کتلي دي. په هغه عکس کې چې د ارګ په خبرپاڼه کې خپور شوی و ښکاري چې د سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ترڅنګ د بهرنیو چارو وزیر، د لوړو زده کړو وزیر، د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزیر او همدا ډول د اوبو برېښنا وزارتونو سرپرستان او یو شمېر نور علما او چارواکي هم ګډون لري. همدا ډول مولانا فضل الرحمن د افغانستان د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند سره هم کتلي دي. په ارګ څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي دي د افغانستان اسلامي امارت رئیس الوزرا الحاج ملا محمد حسن اخوند نن له غرمې مخکې د ارګ په چارچینار ماڼۍ کې د ګاونډي هیواد پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند له مشر مولانا فضل الرحمن او ورسره پلاوي سره ولیدل. په دې مجلس کې چې د افغانستان اسلامي امارت ښاغلی قاضي القضات شیخ الحدیث مولوي عبدالحکیم حقانی، د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي، د ارشاد حج او اوقاف وزیر مولوي نور محمد ثاقب او د کابینې ځینو نورو غړو هم ګډون درلود. د پاکستاني علماو له پلاوي سره په بېلابېلو موضوعاتو خبرې وشوې. ښاغلی رئیس الوزرا د پاکستاني علماو پلاوي ته هرکلی ووایه او هیله یې څرګنده کړه چې دغه سفر د دواړو ګاونډیو هیوادونو او ورونو ولسونو ترمنځ د اخوت او مثبتو ټکو د تقویې سبب وګرځي. ښاغلي رئیس الوزرا وویل افغانستان او پاکستان دوه داسې هیوادونه دي چې په بېلابېلو برخو کې ګڼ مشترکات لري او دغه ولسونه یو له بل بیلتون نه لري. شاید د حکومتونو ترمنځ په مناسباتو کې ستونزې پیښې شي، خو ولسونه او علما کرام د ګډو ارزښتونو له امله یو له بله سره نشي بیلیدلی. ښاغلي رئیس الوزرا زیاته کړه په افغانستان کې لله الحمد اسلامي نظام حاکم دی، علما کرام د قدرت په رأس کې دي. موږ هره مسله شریعت ته عرض کوو. شریعت چې الهي قانون ده موږ ته د دې اجازه نه راکوي چې کوم چا ته ضرر ورسوو. بناءً د افغانستان اسلامي امارت د پاکستان په شمول هیڅ ګاونډي هیواد ته د ضرر پیښولو او ستونزو جوړولو اراده نه لري او نه هم چاته اجازه ورکوي چې زموږ له خاورې نور تهدید کړي. ښاغلي رئیس الوزرا د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزې په هواري او د سوء تفاهماتو له منځه وړلو کې د علما کرام رول مهم او مثبت وباله او دغه راز یې یادونه وکړه چې پاکستاني چارواکي دې د افغان مهاجرینو پر وړاندې له ظالمانه رویې څخه لاس واخلي، ځکه دغه ډول چلند ستونزې نه حل کوي بلکې یوازې مخالفتونه او بدبینۍ زیاتوي. په مجلس کې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي د افغان مهاجرینو له ستونزو سربیره د افغان تجارانو ستونزې په ترانزیت او صادراتو کې د پاکستاني چارواکو لخوا د ستونزو جوړول چې هر کال ترې افغان سوداګرو ته درانه مالي زیانونه رسیږي هم یاد کړل او ټینګار یې وکړ چې د دواړو هیوادونو ترمنځ تجارت یا اقتصادي راکړه ورکړه باید د سیاسي مسایلو قرباني نشي. د راغلي پلاوي په استازیتوب د جمعیت علما اسلام ګوند